اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حکیم قیوم خان کرشمات طب پښتو یوټیوب چینل باندې خپل ورونو ته مخاطب دی او نن ما د خپل ورونو لپاره د یوې نسخې انتخاب کړی دی چې هغه نسخه هم د معدې لپاره به تیاریږي او د هغې نسخې نوم به اکثري هاضمه پکې وي او د پکې په باره کې خو تاسو ټول نو تاسو ته معلوم دي چې موږ ورته په عامه ژبه کې اصطلاح کې تلې وایو او دا تلې خو اکثر کچې تاسو په ګاډي کې سفر کوئ نو په هغې کې هم ملاویږي د معدې دپاره یو ډېر خوش ذایقه تلې وي خو که چیرې دا تلې یا دا سپوب د تاسو په خپل کور کې جوړ کړئ نو هغه به ډېر بهترین وي ډېر زیاته فایده به تاسو د هغې نه حاصلولی شئ اوس د دې پکې ضرورت تاسو ته ولې راځي هغه تاسو ته په خپله پته ده چې کوم خوراکونه نن سبا استعمالیږي بازاري خوراکونه چې هغه خالص نه دي او چې کله یو څیز خالص نه وي نو هغه به بیا د هغې ډایرکټ اثر به زموږ په معده باندې هم وي چې په هغې کې د مرغن څیزونو استعمال دي او اکثر پکې اوس چې په دې بازارونو کې دا کومې بریانۍ استعمالیږي په دې کې ډېر زیات ګرم مسالې او مرچکی استعمال شوي وي نو هغه د معدې تباهي سبب جوړیږي یعنی څومره چې معدې خرابېږي نو د هغې اصل وجه به هم د بازاري او د ناقص خوراکونه وي او بل موږ په خوراکونو کې اعتدال نشته دی بس زمونږ د خوراک یو ټیم مقرر نه دی خو چې کله مرضي جوزو اولته خورو که چیرې زمونږ د خوراک کې اعتدال راغی نو انشاءالله بیا موږ ته دا مسله نه وي خیر هغه مشکله ښکاري خو به هر حال چې اوس کومو مریضان یعنی کوم ورونو خویندو ته دا مسله راغلې ده نو د هغوی دپاره به موږ د پکي یو نسخه راوړې ده چې د هغې نوم اکثري هاضمه پکي ده اوس په دې اکثري هاضمه پکي کې څه څیزونه شامل دي هغه زه ستاسو مخې ته ږدم تاسو به راواخلئ نوشادر اناردانه تور مرچ او سپیرکې یعنی دیسی اجواین سومپ کاږه سومپ ورته اردو کې ویلی شي پښتو کې ورته مونږ کاږه وایو بیا به تاسو راواخلئ ګل سرخ یعنی ګلاب چې کومي ایراني هغه به راواخلئ او زیره سفید پودینه خشک الایچي کلا نمک خوردنی یعنی کوم چې په کورونو کې استعمالیږي الایچي سبز یعنی شین د الایچي او نمک سیاه یعنی تور مالګه دا ټول څیزونه به تاسو راواخلئ دوه تولې او ست لیمو به راواخلئ یوه توله اجزا زه یو پیره بیا تاسو ته بیانوم تاسو نوٹ کړئ او انشاءالله دا اجزا به په ډسکرپشن کې هم زه تاسو ته ولیږم نو تاسو ته به اساني وي نوشادر اناردانه سیاه مرچ دیسی اجواین سومپ گل سرخ سفید زیره پودینه خشک الایچی کلا نمک خوردنی الایچی سبز نمک سیاه دوه تولې او ست لیمو به راواخلئ یوه توله اوس دا ټول څیزونه به تاسو راواخلئ دا به اول ځان له ځان نه صفا کړئ او بیا به ځان له ځان نه سپوب کړئ او په آخر کې به پکې دا ست لیمو شامل کړئ او ښه به مکس کړئ ستاسو سره یو بهترین پکې تیاره شو او د دې پکې استعمال به څنګه وي دا به تاسو د خوراک نه فصل نیمه قاشوغه د تازه اوبو سره استعمالوي یو ټایم یې هم استعمالولی شي او دوه ټایم یې هم تاسو استعمالولی شي د خوراک نه پس نیمه قاشوغه د تازه اوبو سره نو ستاسو د معدې چې څومره تکلیفونه دي انشاءالله هغه به د دې نسخې په استعمال سره ختمیږي که ستاسو په معده کې کیس جوړیږي کو تبخیر پکې راځي کو خولې ته تروي اوبه راځي کم ته چې موږ هغه تراخه ډرکي وایو کو هغه راځي او د دې نه علاوه اکثر به تاسو لیدئ چې په دې خېټه کې داسې مختلف قسمه اوازونه راځي چې سړی په جومات کې مانځه ته هم نشي ودرېدی مختلف قسمه اوازونه په دې خېټه کې راځي نو انشاءالله هغه به هم د دې سره ختمیږي او زه تاسو ته په عام او په ساده الفاظو کې چې د معدې د نسخه جاتو کې دا یو بهترینه او عام نسخه ده خو په دې کې به زه خپلو ورونو ته دا درخواست وکړم چې د دې نسخې کې کومې دوه مالګې شاملې دي نو د بلډ پریشر مریضان به دا نه استعمالوي
د دې خبرې تاکید زه تاسو ته بیا کوم چې دې کې به دا کومې دوه مالګې استعمال دي نه دي په وجه دا د بلډ پرشر مریضان نه استعمالي او نور چې دین علاوه څومره مریضان دي هغه دا استعمالولی شي که پرس کا عمر کمی نه بیا د دې مقدار د کم کی او کنه سیوانی نیمه قاشوغه دی خوري نو دا و د نن ورځې د معدې لپاره یو بهترینه نسخه او زما کوشش به دا وي چې زه به تاسو ته ان شاء الله د معدې لپاره یو بهترین شربت نسخه هم خیمه او هغه شربت په ډیر وپر مقدار کې زمونږ په دواخانه کې هم تیاریږي خو د دې دا مطلب نشو چې زه په تاسو دا شربت خرڅول غواړم خو صرف دا درته چې دا یو بهترین شربت دی زمونږ په تجربه کې دی او هر ټایم دا مونږ تیار ساتو او چې څومره مریضان هم راځي پیپرمنټ باومنټ وغیرہ شربتي نو هغه اکثر وس نه وړي هم د دې مطالبه کوي چې حکیم صاحب تاسو کوم خپل شربت تیار کړی دی هغه مونږ ته راکړئ نو ډیر په اسانه سره تیاریږي او رزلټ ډیر بهترین رزلټ دي نو هغه هم ان شاء الله اوس کو ټایم ما خام دي د مونږ ټایم ان شاء الله سبا له هغه نسخه هم تاسو ته بیان کوم په اخر کې زه تاسو نه اجازه غواړم د الله فرمان